LMG, Kalashnikov, Rocket Launcher, 3G Rifle, او داسې په نور شمیره کې یعنی په لوی شمیره کې غټه او وړه وسله او ورسره کارتوس دي هغه شامل دي. صدف او وسله دومره زیاته وه چې کله پاک فوج ته حواله کېدله نو په دغه وخت باندې دوه ټرکونه او 15 پولیس موبایلو کې دغه وسله چې وه هغه د پاک فوج ډیپو ته وړلې شوې وه. د دې نه علاوه تر اوسه پورې پولیس چې دي پولیس دا کنفرمیشن نه کوي چې آیا دا وسله د چا سیاسي پارټۍ چې کوم کارکنان وي د هغوی لخوا نیولې شوې ده که نه. مذهبي چې کوم کلدم تنظیمونه دي د هغوی کارکنانو لخوا نیولې شوې ده. سرچینو نه چې کوم ترلاسه شوي معلومات دي هغه تر اوسه پورې دغه معلومات مخې ته راغلي دي چې دا د سیاسي دفتر چې کوم کارکنان دي د هغو نیولو وروستو یعنی هغو د انکشافاتو وروستو دلته کې پولیس چاپه چې ده هغه اچولې ده او د دې چاپې په نتیجه کې په لویه شمېره کې وسله چې ده هغه برآمد شوې ده. بل صدف که د کراچۍ عزیز آباد سیمې زه خبره کوم نو عزیز آباد سیمې نه په تېر وختونو کې هم وخت په وخت باندې وسله چې ده هغه پولیس او رینجر برآمد کړې ده چې پکې کله هغوی د کورونو نه وسله برآمدوي کله هغوی د قبرستان نه وسله برآمد کوي او کله بیا د متحده قومي موومنټ مرکز 90 باندې تاسو ته به یاد وي د مارچ میاشتې چې کله رینجر چاپه والې وه نو هلته هم په لویه شمېره کې وسله چې وه هغه برآمد شوې وه. جی صدف وای چې دا کومه وسله رینجرز لا په لاس باندې ورغلې ده دا راته وایي چې دا په خفیه اطلاع باندې شوې وه یا رینجرز پولیسو خپل عموماً د نورمال عملیات کول په هغې دوران دي ته لاس له ورغلې صدف خفیه اطلاع باندې د وسلې برامدګ چې دا هغه مخې ته راغلې ده خو لکه څنګه ما درته وویلي تر اوسه پورې کنفرمیشن چې دي هغه پولیس لخوا په دې خاطر باندې مخې ته نه دي راغلي چې کېدای شي پولیس وایي چې دا چې کوم معلومات دي هسې نه دوی دا سیکرټ ساتل غواړي هسې نه چې دا لیک شي نو په دې خاطر باندې پولیس تر اوسه پورې څه قسمه تحقیقات خو ټیک ته چې کړي دي خو معلومات یې مخې ته دي راوستي. بل دا هم امکانات شته چې کېدای شي 90 خواوشه یا د عزیز آباد سیمې خواوشه داسې نور هم پولیس ته کلوز چې وي هغه میلاو شوي وي چې پکې دا امکانات چې دي هغه شته دي چې عزیز آباد یا 90 خواته نور وسله چې ده هغه هم موجوده ده نو په دې خاطر باندې پولیس معلومات چې دي کنفرم معلومات مخې ته نه راوني. جی صدف خان مکمل تفصیلات را کول لپاره کراچۍ کې عزیز آباد سیمې نه برآمد شوې وسله د پاک پوسټ ډیپو ته منتقل کړې شوې ده. ذرایع وایي چې وسله د ډی آی جی ویسټ آفیس څخه پولیس دوه ټرکونه او 15 موبایل په ذریعه باندې منتقل کړی ده. بلوچستان سر خار کوټه په شمول درې مختلفو سیمو کې سیکیورټي فورسز سره آپریشن کړی چې پکې 15 شرفخی وجلې شوي سلور سلویخ گرفتار شوي هم دي. تفصیلات تر مخه د کوټه په شمول درې مختلفو سیمو کې سرچ آپریشن شوی دی. سیکیورټي فورسز لټونې عملیاتو دوران شرخوخو په سیکیورټي فورسز ناتاره ډزې کړي. جوابي کاروایي کې سیکیورټي فورسز 15 شرخوخي وجلې دي. همدغه رنګ کوټه او ضلع کیچ کې سیکیورټي فورسز د سرچ آپریشن دوران څلور څلوېښت شکمن کسان گرفتار کړي. سیکیورټي فورسز وینا تر مخه نیولې شوې کسانو کې ځینې نه وسله هم ترلاسه شوې ده. سیکیورٹی چارواکي مخکې وینا کوي چې نیول شوي کسان د نور تفتیش لپاره نامعلومه ځای ته منتقل کړي شوي دي. هندوستان میډیا دا اول لري چې مقبوضه کشمیر کپواړه سیمه کې په پوځي کیمپ ترهګرو حمله کړې کوم په جوابي کاروایي کې چې دوه حمله کوونکي وژل شوي دوه تښتېدلې هم دي. مقبوضه کشمیر خپل ظلمونو او تشدد نه نړۍ توجه بلخوا اړولو په لړ کې هندوستان لخوا روزانه نوې ډرامې او بیانونه مخې ته راځي. هندي میډیا تر مخه د مقبوضه کشمیر په کپواړه سیمه کې موجود پوځي کیمپ باندې نامعلومه ترهګرو ډزې کړې دي او د کیمپ دننه تلو کوشش یې کړی کوم چې د هغوی فوزیانو ناکامه کړی دی. هندی میډیا وایي چې حمله سمدستي وروسته په جوابي کاروایۍ دوه حمله کوونکي وژل شوي دي او دوه تښتېدلې دي. یاد دې چې دین وړاندې هم د هندي پوسټ په بارامولا کیمپ ډز شوی چې پکې یو فوجي اهلکار وژل شوی او هندو ځواکونو دغه پیښې الزام هم په پاکستان باندې لګولی و. متحده قومونو کې د پاکستان مستقل مندوبې ډاکټر ملیحه لودی د هند د پوځي ځواکونو کاروایانې منطقې د امن لپاره لویه خطره ګرځولې. ویلي دي چې نړیوالې ورورولي اخلاقي مرسته حاصلول د کشمیریانو حق دی.
نیویارک کې د پاکستانی مستقبل مندوب ملیحالو دی جنرل اسمبلی په بحث په وخت ویلی دی چې هند سلامتی کونسل قراردادونو د عمل درآمد نه مسلسل انکار کوي او د کشمیر مسله دی کشمیریانو د ارمانونو مطابق حل کړی شي ملیحا لودی زیاده که چه ده هند پوزی کاروایانو سره منطقه که امن صورتحال خرابی دیشی غختنه یا اکڑا چه مقبوضه کشمیر که ده ظلمونو آزادانه تحقیقات ته هم اکڑی شی د پاکستان تحریک انصاف سینٹرل ایڈوائزری کونسل مهم غونډه نن کیږي چې پکې به د اسلام آباد بندولو په حواله سره حتمی حکمت عملی ټاکل شي سچینو تر مخه تحریک انصاف سینٹرل ایڈوائزری کونسل کې دونکو غونډه کې به ټول ملک نه 200 پورې عہدیداران ګډون کوي د غونډه کې د تحریک انصاف کور ګروپ لخوا د اسلام آباد بندولو حتمی تاریخ توثیق کولی شي حکومت لخوا خلاف په د مضبوط تحریک چلولو په اړه هم صلاح مشورې کولی شي غونډې نه پس په پوره اسلام آباد بندولو حتمی حکمت عملی تاریخ په اړه په باقاعده توګه اعلان کولی شي پاکستان دریم آخری یو ورځنی کرکټ میچ کې ویسټ انډیز ته 126 رنزونو سره ماتې ورکړې کامی ټیم سیریز 3-0 سره په خپل نوم کړې پاکستان بابر اعظم د میچ په سیریز غوره لوبغاړی ګرځول شوی دی د لړکو په خور چرته چې محرم الحرام لپاره سیکیورټي څه قسم ګامونه پورته کړي شوي دي دا وخت په حساسو سیمو کې زموږ همکار سراج عارف ولاړ دی هغه نه تفصیلات اخلو سراج عارف محرم حوالے سره په خبر کې څه انتظامات کړي شوي دي کم ځای کې چې حساس امامباړي دي په هغې کې سیکورټي دپاره نوی پلان چې کوم دی هغه جوړ کړی شوی دی سیکورټي دپاره خصوصي انتظامات شوي دي د دې نه علاوه چې کومه حساسې علاقې دي هغې لپاره د ویډیو خصوصي ټیمونه هم جوړ کړی شوي دي د ویډیو اهلکار چې کوم دی په هغه حساسو سیمو کې چې کوم زیاتره چې کوم حساس امامباړي دي په هغې کې هغې سرچ کې مختلف علاقو کې هغه ګرځي او هلته چې کوم دی د وړاندې نه لکه نن نه چې کومه د مختلفو امامباړو وو امامباړو نه به نن مختلف قسمه جلوسونه ویستې چې په مختلف وختونو باندې دغه جلوسونو دپاره هم چې کوم دی د وړاندې نه د ویډیو اهلکار چې کوم دی هغې هلته موجود دي او هغې د موبایل ټیمونه هغې لپاره جوړ کړی شوي دي او هغوی په دغه موبایل ټیمونو په ذریعه باندې مختلف علاقو کې هغې سرچ کوي دې سره سره چې کوم دی د خیبر پختونخوا مختلفو برخو نه اضافي پولیس هم راغوښتی شوي دي او دې نه علاوه چې کوم 8000 چې کوم سیکیورټي فورسز دي پولیس اهلکار دي یا نور مختلفو امنیتي ادارو سره تعلق لرونکي دي هغوی هم په مختلفو ځایونو کې مختلفو اساسو ځایونو کې هغې خپلې ذمهواري ترسره کوي په دې کې پولیس سره سره چې کوم دی نو د مختلف چې کوم فرنټیر کور او رفاق پوسټ ځوانان هم هغې هم ډیوټیانې ترسره کوي دې نه علاوه چې کوم د مختلفو جلوسونه دي نو هغې لپاره د وړاندې نه انتظامات شوي همدغه جلوسونه به نن شروع کیږي د محله خداداد قاضي خیله ابو فاتح کوچي بازار زینب عالم امام باړو نه چې کوم دی به جلوسونه ویستې کیږي او دې لپاره چې کوم دی د پېښور چې کوم کواټۍ دی یا مختلف گنج دی یا فردوس بازار دی یا کیسه خانه مختلف چې کوم کوچي بازار دی جهانگیرپوره دا گنج دی مختلف علاقو کې چې کوم دی نو تقریبا یو سلور سلویخ چې کوم دی خفیه کیمرې هغه هم لګولې شوي دي دې نه علاوه چې کوم تاجر برادري د هغوی هم مختلفو ځایونو کې په خصوصي توګه باندې خفیه کیمرې لګولې دي هم د جلوسونو تحفظ دپاره بیا په خاص توګه چې کوم حساس بازارونه دي په هغې کې تاجر برادرۍ لاړه هم د امنیت لپاره خصوصي پلان جوړ کړی شوی دی په هغې کې چې کوم تاجران دي هغې خپلې ذمهواري ترسره کوي د ټریفک پولیس لاړه هم د ټریفک پلان یقیني کول لپاره چې کوم علاقو نه جلوسونه وځي هغه جلوسونو دپاره چې هغې ته تحفظ ورکړي چې هغې لپاره متبادل راسته لارې به ورکولی شي ټریفک دپاره دې لپاره هم خصوصي پلان جوړ کړی شوی دی دې نه علاوه د پېښور چې څومره لوی هسپتالونه دي په هغې کې ایمرجنسي نافذ کړی شوی ده او هغه ایمرجنسي په ذریعه چې کله هم د جلوسونو په وخت باندې زخمي شي څوک یا داسې خدای مکړه سبا د پېښه رامخېته شي نو هغې لپاره چې کوم د پېښور هسپتالونه چې کوم لوی هسپتالونه کوم ډاکټران دي نو هغوی په باقاعده توګه باندې هغوی هم انتظامات کړي دي او دې نه علاوه د پېښور ښار مختلف علاقو کې بېګا د شپې او نن سهار چې کوم دی نو سرچ اپریشن هم شوی دی په دې کې د پېښور سوکنو بډبیر تاڼه پاړیپوري تاڼه فقیر آباد تاڼه او دغه شان ګلبهار تاڼې په حدودو دې نه علاوه بانا ماڼې تاڼې په حدودو کې په ځینو علاقو کې سرچ اپریشن شوی دی نو دې لپاره مختلف چې کوم دی په مختلفو طریقو باندې سرچ اپریشن هم کولی شي او چې کوم د عاشوري په مناسبت سره چې کوم سیکورټي انتظامات دي هغې لپاره خاص بندوبست وکړی شي
دین علاوه چې کوم د مختلفو چې کوم علاقو عام خلک دي چې کوم د امام باړو په حدود کې اوسېږي هغه لپاره هم خصوصي کارډونه جاری کړی شوی دي. عام خلکو لپاره هم چې کوم میډیا سره تعلق لرونکي دي یا چې کوم تاجران دي هغه لپاره هم د پولیس لاړه چې کوم خصوصي سکیورټی کارډ جاری کړی شوی دي. هغه سکیورټی کارډ نه بغیر چې کوم دینو په هغه اساسو کې علاقو کې هیڅ چاته هم د تلو اجازت نه ورکوي. نن چې کوم کتونکو وو جلوسونه به د پېښور مختلفو امام باړو نه اوزي او دغه امام باړو چې کوم دی د اوس نه سهار نه چې کوم دی د پولیس سکیورټی انتظامات شوي دي هغه لار چې کوم دی په مکمله توګه بندې کړی شوي دي. تاجران او نور مختلف چې کوم عام خلک دي رضاکار دي هغې هم دې لړ کې خپله ذمواری ترسره کوي او جلوسونو تحفظ لپاره خپله برخه کردار ترسره کوي. جی مننه سراج عارف مکمل تفصیلات را کول لپاره زمو همکار. مونږ د پېښور نه خبرولو چرته چې پېښور کې محرم الحرام لپاره سکیورټي کلک ګامونه پورته کړی شوی دي. د ټرافیک پلان چې کوم دی جوړ کړی شوی دی په هسپتالونو کې ایمرجنسي نافذ کړی شوی دی څه قسم بد پېښې مخنیوي لپاره. اوس په خبره کو وزیر اعظم نواز شریف د سینټ او پارلیمان مشترکې غونډې ته وینا په وخت ویلي چې مقبوضه کشمیر کې اووه لکه د هندوستان پوځ او کشمیر اولس ته ازادۍ حوصلې نه دي بایللې. برهان وانی شهادت وروسته مسله کشمیر فیصله کن مور ته راغلې. اقوام متحده له پکار دي چې زر تر زره د کشمیر مسله حل کړي. اسلام آباد کې د قومي اسمبلی او سینټ مشترکه غونډې ته وینا په وخت وزیر اعظم نواز شریف ویلی دي چې هندوستان د تیرو اویا کالو نه په کوشش کې دی چې مقبوضه کشمیر اولس خپل غلام جوړ کړي. ولې د کشمیر اولس د هند غلامی ته تیار نه دی؟ وزیر اعظم نواز شریف وینا وا چې په مقبوضه کشمیر کې اووه لکه د هند عسکر موجود دي. هغوی کوشش کوي چې د کشمیر اولس حوصله ماته شي خو ولې دوی په دې کې ناکامه دي. وزیر اعظم نواز شریف په خپل خطاب کې په اقوام متحده غږ وکړو چې په سلامتی کونسل کې د کشمیر په اړه کوم قراردادونه موجود دي هغوی ته د عملی جامه ورکولو لپاره زر تر زره خپل کوششونه وکړي. وزیر اعظم د متحده قانونو نه مطالبه وکړه چې ملګری ملتونه دې په قراردادونو باندې عمل درآمد وکړي ځکه چې په مقبوضه وادي کې په لوی کچ د انساني حقوقونو خلاف ورزي روانه ده. وزیر اعظم اویل چې د مقبوضه کشمیر ازاده جنډا ځوانانو اوچته کړي او د برهان وانی شهادت وروسته د کشمیر د ازاده جنگ فیصله کن موړ ته داخل شوی دی. وزیر اعظم زیاته کړه چې پاکستان همیشه د کشمیر اولس سفارتی سیاسی او اخلاقی امداد کړی دی او مستقبل کې به هم د کشمیر اولس سره مرسته جاری ساتي. وزیر اعظم اویل چې تر سو پورې د پاکستان او هندوستان ترمنځ د کشمیر ستونزه نه وی حل شوې تر هغې پورې د دواړو ملکونو تعلقات معمول ته راتلل او نه په سیمه کې امن قائمېدای شي. وزیر اعظم نواز شریف د خپل تقریر دوران د نړیوالو طاقتونو نه مطالبه وکړه چې کشمیر کې د انساني حقوقونو د خلاف ورزي آزادانه تحقیقات وکړي او سیاسي قیدیان هم آزاد کړي شي او کشمیری قیادت بارني ملکونو ته په سفر دې بندیز هم ختم شي. وزیر اعظم د خپل تقریر دوران د ملګری ملتونو د جرنل اسمبلی نه مطالبه وکړه چې مقبوضه کشمیر نه دی د هند پوز د وتلو او په وادي کې د خپلواکۍ د حق لپاره ګامونه پورته کړل شي. وزیر اعظم زیاته کړه چې خارجه دفتر د مسله کشمیر په اړه خپل کوششونه جاری ساتي. په دې اړه یې بهراني ملکونو کې د پاکستان سفیرانو او د او آی سی رابطه ګروپ او انساني حقوقونو نړیوالو ادارو ته بریفینګ ورکړی دی. وزیر اعظم نواز شریف خپل تقریر کې دا هم وویل چې مسله کشمیر په اړه اغوی سلامتی کونسل اراکین وو او نورو نړیوالو مشرانو ته خطونه هم لیکلی دي. وزیر اعظم زیاته کړه چې هندوستان بې ځایه په پاکستان الزام لګوي او د اوړي حمله په اړه د اغوی الزام به بنیاد ده او موږ ورته ویلی دي چې د دې د غیر جانبدارانه تحقیقات وکړي شي. خطاب دوران اغوی ویل چې د ستمبر په میاشت 28مه نیټه د جنگ بندی معاهده خلاف ورزی دوی کړي ولې په دغه پیښه کې د پاکستان دوه پوځیان شهید شوی دي ولې پاکستان هم ورله غاخماتې جواب ورکړی دی. هغوی وویل چې مسلح افواج د ملک دفاع لپاره تیار دي او ټول کام د دوی په شا کلک ولاړ دی. خطاب دوران وزیر اعظم نواز شریف دا هم وویل چې هند یو خوا د غربت بیروزګاری عوام فلاح و بهبود او ترقی کې د مقابلې خبرې کوي بل طرف ته دوی د ظلم او جبر بربریت ګرم کړی دی او د مذاکراتو نه تختی. په دې وجه هندوستان ته پکار دی چې خپل کول فیل ترمنځ تعزاد ختم کړي.
په آخره کې وزیر اعظم نواز شریف د پارلماني پارټو او سیاسي غړو په اجلاس کې د ګډون شکریا ادا کړه او ویل چې د اجلاس ذکر راغوښتې شوی چې د مقبوضه کشمیر ورکینګ باونډري او لائن آف کنټرول په مسله د حکومت رهنمایي وکړي. مهم خبر تاسو سره کو حیات آباد میډیکل کمپلیکس پر ډاکټر عصمت باندې قاتلانه حمله شوې ده. کوم چې په دغه حمله کې سخت جوبل شوې ده او اسپیټال ته منتقل کړې شوې. تاسو ته حیات آباد میډیکل کمپلیکس پر ډاکټر پروفیسر عصمت باندې قاتلانه حمله شوې ده. په حمله کې ډاکټر عصمت سخت جوبل شوې ده، جوبل حالت کې اسپیټال ته منتقل کړې شوې. په دې حقله باندې تفصیلات خپل همکار حضرت خان مومند. حضرت خان مومند، ډاکټر عصمت باندې حمله کوم ځای کې شوې ده او حالت څنګه ده؟ جی صدف پروفیسر ڈاکٹر عصمت اللہ چی این ٹی اسپیشلسٹ دادا حیات آباد کی فیس فور نا خپل دا ہسپتال تا را روانو چی دوا نامعلوم موٹر سائیکل سورو پدی ماندی نا تارا ڈزی اکڑی پدغا ڈزو کی آغا درے گولے لگی دلے دے غٹ خبر دادا چی سخت جوبل کی دو باوجود ڈاکٹر عصمت پخپلا ڈرائیونگ کاو چې کم گاڑی کیو آغی کی پا ایچ ایم سی حیات آباد میڈیکل کمپلیکس تا رارزان را لسولے دے آغا اس اوٹی کیا چولے شوی دا آغا اپریشن روانی آغا درے گولے لگے دلے دے آغا گولے دا آغی علاج روان دے پروفیسر ڈاکٹر عصمت اللہ دا انٹی سپیشلس دے پروفیسر دے ڈی سینئر پروفیسر دے اور دیر نامی گرامی شخصیت دے نن آغا دا خلکورنا حیات آباد پیسپورنا ہسپتال تا را روانو چکل اغه د کور نه بهر راغه نو په دغه وخت کې نامعلوم موټر سایکل سورو پاغي باندې ناتار ډزی وکړي. اغه باندې په جسم سره درې ګولې په وشوي دي چې جوبل شوي دي. کله ډاکټر صدیق سره زمون خبره وشوله اغه ایچ ایم سی کې نو اغه د دې خبرې تصدیق وکول چې اغه جوبل شوي دي، زخمی شوي دي، دغه اپریشن دوام دي. او ایچ ایم سی کې څومره ډاکټران دي اغه راغلي دي او اغه چکم سپیشلس ڈاکٹر دی دا آغا اپریشنی شروع کری دی حالت کوئی فی الحال آباد میڈیکل کمپلیکس ڈاکٹر پروفیسر عصمت اللہ باندې قاتلانہ حملہ شوی دا. قاتلانہ حملہ پہ دو نامعلومہ موٹر سائیکل سوارو تنانو کرے دا. حملے کے عصمت اللہ سخت جوبل شوی دے کم چپ فوری تو گبانے ہسپتال کے دا وقت زیر علاج دے. قومی اسمبلی کے مخالف ڈلو مشر خورشید شاہ ویلی چې د ملک مستقبل وزیر خارجہ نشته وجہ باندے پاکستان نڑے کی یواز دے دا چې کشمیر پر مسئلہ پر سمجھوتا نہ کبھی. بلکہ مولانا فضل رحمان ہندوستان تا دڑکا ور کڑے چې ایٹم بم پر صندوق کے رکھو دو لپار نہ دے او کو ضرورت پیخشو نو پاکستان بد دے استعمال کبھی. د پارلیمان شریک غونډې ته وینا پر وخت قومي اسمبلی کې د مخالفو ډلو مشر سید خورشید شاه ویلي چې پاکستان د تیرو اویاو کالونو د کشمیر د اولس د حکومت جنگ او هندوستان په مقبوضه کشمیر کې په بېوسه خلکو باندې تشدد کوي. خورشید شاه زیاته کړه کچره پاکستان په نړیوال ورولې باندې فشار سیوا کړی دی نو نن به په مقبوضه کشمیر کې هندوستان دومره ظلم نه کولو. هغه زیاته کړه چې هندوستان په نړیوال کچ پاکستان یوازې کړی دی او حکومت له پکار دی چې سار کانفرنس د ملتوي کېدو وروسته په خپلو کوتایانو باندې غور وکړي. خورشید شاہ دا حکومت دا غوښتنه وکړه چې نن د ملک خارجه پالیسی ولې ناکامه ده. پاکستان په درسته نړۍ کې بلې آواز شوې دی. پکار ده چې وزیر اعظم درې سوالونو جوابونه ورکړي. اپوزیشن لیډر په خپل تقریر کې ویلي چې د ملک مستقل وزیر خارجه نشته. سرتاج عزیز د پارلیمنت د پاره او طارق فاطمی نورو ځایونو د پاره دی. اپوزیشن لیډر د خپل خطاب دوران د حکومت نه مطالبه وکړه چې د خزانه وفاقي وزیر اسحاق ډار دی وزیر خارجه جوړ کړي شي. د پارلیمان شریک غونډه ته وینا پر وخت د جمعیت علماء اسلام فیمشن مولانا فضل الرحمن ویلي چې هند یو طرف تر انسانانو د فلاح او ترقی خبره کوي نو بل خوا د تیرو نوي ورځو راسه په مقبوضه کشمیر کې کرفیو نافذ ده او د انساني حقوقو خلاف ورزي روانه ده. مولانا فضل الرحمن د وزیر اعظم یانه واشریم نه غوښتنه کړې چې نړیوال ټول ملکونو ته د استازي ولیږي که ضرورت وي نو دې لپاره دی د پخواني باصلاحیته سفارتکارو خدمات واخلي او د کشمیر مسله دې روچته کړي. مولانا فضل الرحمن د وزیر اعظم دا هم مطالبه وکړه چې د کشمیر په مسله دی د او آی سی غونډه راوغواړي او د هغوی مرسته یې ترلاسه کړي. مولانا فضل الرحمن وویل چې کله د امریکې او برطانیې سره د کشمیر په مسله خبرې کوي نو د هغوی جواب وي چې پاکستان او هند مسله ده او په خپل دې حل کړي. هغه زیاته کړه چې په کشمیر د متحده قومونو قراردادونه پراته دي او په دې وجه دا یو نړیواله شخړه ده.
مولانا فضل الرحمن اول چهن یو طرف ته د غریبه او بیروزګاری د ختمولو خبرې کوي نو بل طرف ته سنتاس معاهده ختمولو دړکې ورکوي حالانکه هند په تر اچ په یک طرفه تو غباندې دا معاهده نشه ختمولې مولانا فضل الرحمن د خپل خطاب دوران حکومت ته باور ورکړي کچره هند جاریت وکړو نو ټول کام به د فوس په شاکل کولاړوي هغه دا خبره هم پډا غګړاش اټم مم پسند کې د اخودو لپاره نه دی او کچره ضرورت راغلو نو پاکستان بر دې استعمال ضرور کوي مولانا فضل الرحمن د ملګرو ملتونو نه پاکلګ غوښتنه بلاول هغه وینا و چې پی سی کې وزیر اعظم لسو تجویزونه هم ورکړی شوی دي او ورته ویلي شوی دي چې دښمن زموږ په کمزور نظر ساتي ناوړه عزائم ناکامه کول لپاره به خامی یو والی مظاهره کول وي بلاول دا هم وویل چې نواز شریف صرف د پنجاب نه بلکې د ټول ملک وزیر اعظم دی باید چې سی پیک ته متنازع جوړول نه ډډه وکړي شي هغه زیاته کړه چې وزیر اعظم کشمیر ایشو کې پاناما کرپشن پټول غواړي خدا د نړۍ کرپشن ټولو لوی سکینډل دی د دې حل کېدل پکار دي پارلیمنٹ ہاؤس کے مشترکہ اجلاس کے تحریک انصاف گڈو نہ کول باندے پارلیمان کڑ سخ افغان اظہار کڑے ملک مفاد و خلاف ورزی گرز ولے گرو اشفاق بنگش رپورٹ پارلیمنٹ ہاؤس کے مشترکہ اجلاس چکم نند پارلیمان غڑو اوشو اگ کے پارلیمان غڑی پدی بنے سنظر لری رزی چواورو پارلیمان غڑو نا عمران خان صاحب لپکار داری چی اگی دلتنن موجود وے د دینه د ورځې مخ کې د وزیر اعظم صاحب په مشره کې یو اجلاس کېږي په هغه کې شاه محمود قریشی صاحب شرکت کوي بیا پرون یو اجلاس کېږي د نېشنل سکیورټی په والا په هغه کې د پښتونخوا صوبې وزیر اعلی صاحب شرکت کوي بیا د عمران خان صاحب دغه نه پس موقف راځي چې زه په دې اجلاس کې شرکت ځکه نه کومه ځکه چې کدی کې ما شرکت وکړم دا بداسي لکه چې زه نواز شریف صاحب وزیر اعظم تسلیموم ډیر ادب احترام سره کا عمران خان صاحب اگر وزیر اعظم تسلیمی او کنه تسلیمی خو هغه در ملک وزیر اعظم دے او دلته نن د نواز شریف صاحب د ذات خبره نه کیدا دلته نن د پاکستان خبره کیدا یار زه خو یم چې موږ ته ډیر افسوس